ډېر زیاته مننه کومه طبیعت مې بالکل خراب دی بیمار یم شاکر صاحب بیمار یم خیر دوه درې شعرونه وایم بیا چې مې څه خوښ وي هغه وایم جانانه ستا نه به زه څه خفه یم په خپل شلېدلي ګرېوانه خفه یم جانانه ستا نه به زه څه خفه یم په خپل شلېدلي ګرېوانه خفه یم هغه چې ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم هغه چې ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم اوس ترې واپس ته اخیستو هم نه دی په خپل اوس دې واپس ته اخیستو هم نه دی زه مې په خپل ورکړي زړه خفه یم په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګوره پټ ورپسې ښه خفه یم په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګوره پټ ورپسې ښه خفه یم د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم سیره چونکې روایات دي او ضروري وي چې د وړه شان سیره د عمران ته ډالۍ او بیا د هغې نه پس یو غزل وایم چې نن د خیال او تصور د یو بازار ما راوړی یو صحرا د ستا دپاره د ښایست او د فطرت په تار ګنډلې د خلوص او محبت په تار ګنډلې خوشحالیانې مې د زړه پکې بڼلې د ګلونو نه مې سره پکې بڼلې خوشحالیانې مې د زړه پکې بڼلې د ګلونو نه مې سره پکې بڼلې د جهان ټول ښایستونه ورپکې دي د فطرت بلها رنګونه ورپکې دي د اقنس د خولې شپېلۍ پکې پرته ده د طاووس ګوره لکۍ پکې پرته ده د ققنس د خولې شپېلۍ پکې پرته ده د طاووس ګوره لکۍ پکې پرته ده د سپوږمۍ د شپې سپوږمۍ پکې پرته ده داسې ښکاري چې ګړۍ پکې پرته ده ورکي پکې غمو غوندې فړقېږي پتنګان ورته په سر باندې تاویږي سپین غمي د سپینې پرخې ورپکې دي د ګلاب د پاڼو کرښې ورپکې دي مننه سپین غمي د سپینې پرخې ورپکې دي د ګلاب د پاڼو کرښې ورپکې دي ښاپېرۍ د کوه کاپ ورته پس کېږي د نظمونو ټول اسناد ورته پس کېږي سواد پس کېږي او کشمیر ورته پس کېږي ښایستونه د ټول دیر ورته پس کېږي مننه ښایستونه سواد پس کېږي او کشمیر ورته پس کېږي ښایستونه د ټول دیر ورته پس کېږي یوه داسې معمه مې در راوړې د ارمان له د عمران له یو صحره مې در راوړې د عمران د زړه ارمان پکې راغونډ دی یو صحره د ټول جهان پکې راغونډ دی مننه شکریه ډېره مننه شکریہ غزل وایم درمان صاحب فرمایش باندې درمان صاحب فرمایش باندې غزل وایم د پنجې او د لسګون دکانداري ده د پنجې او د لسګون دکانداري د ژوند مې دغه د پرچون دکانداري ده دغه ماتې ټولې زر روپۍ دي دا د نن او د پرون دکانداري ده دغه ماتې ټولې زر روپۍ دي دا د نن او د پرون دکانداري ده یو ګاګ دوه په ټوله ورځ کې چرته راشي نور د ناستې د سکون دکانداري ده یو ګاګ دوه په ټوله ورځ کې چرته راشي نور د ناستې د سکون دکانداري ده معیشت د ټول وطن په ټاپو ناسته یو په ټاپ پکې د خود دکانداري ده معیشت د ټول وطن په ټاپو ناسته یو په ټاپ پکې د خون دکانداري ده حال به څه وایم جهان خو بس یاره سر ځوړنده په زرګون دکانداري ده اخیری غزل درمان صاحب چې لاس مړه کوه خاصه زیا او کوشش وکړو چې په ترنم کې دا مفتي صاحب ته خراب کړم دې سمه ده وېما ستا یادونه د شپې داسې یلې ونې راشي ستا یادونه د شپې داسې یلې ونې راشي لکه تیار کې خپل جالو لمرغۍ راشي لکه تیار کې خپل جالو لمرغۍ راشي د ګلو باغ کې شونډې ګله کړې وای ګوره راته د ګلو باغ کې شونډې ګله کړې وای ګوره راته اول به دې ګل راځي چې لولکۍ راشي اول به دې ګل راځي چې لولکۍ راشي لکه تیار کې خپل جالو لمرغۍ راشي
ستا د یادونه د شپې داسې یلې ولې راشي لکه تیار کې خپلو جالو لمرغۍ راشي ستا د تلو وروستو مې جانانه کیفیت داسې شي ستا د تلو وروستو مې جانانه کیفیت داسې شي لکه ماشوم باندې چې چا پسې جبۍ راشي لکه ماشوم باندې چې چا پسې جبۍ راشي لکه تیار کې خپلو جالو او لمرغۍ راشي دا شعر ډېر په بخښنه سره مقدام صاحب دا مشران به دا جرګې مني خروس توله دی دا مشران به دا جرګې مني خروس توله دی چې مې په برید کې ستا لپوزې چې مې په برید کې ستا لپوزې او لنګۍ راشي لکه تیار کې خپلو جالو لمرغۍ راشي چې وده کېږم بخښنه چې وده کېږم دا مې روانې پوکو جهاد صاحب مفتی صاحب وویل نظربندي واچوله جال پکې شته ټیک دی جهاد صاحب ټیک دی چې وده کېږم لاس خواره کما په دغه هیله چې وده کېږم لاس خواره کما په دغه هیله که مې په خوب کې چرته غېږې له سپوږمۍ راشي چې مې په خوب کې چرته غېږې له سپوږمۍ راشي لکه تیار کې خپلو غاړو او لمرغۍ راشي مفته وایم لاس کې مې پاتې شي جهانه ټپي دالې پیړه لاس کې مې پاتې شي جهانه ټپي دالې پیړه چې په ماښام کې چرته غږ ستا د شپېلۍ راشي چې په ماښام کې چرته غږ ستا د شپېلۍ راشي لکه تیار کې خپلو جالو او لمرغۍ راشي ستا د یادونه د شپې داسې لیونې راشي کم پکونه او کم ترنم